څه هم اسلامي امارات له غرب سره د اړیکو د پراختیا په حد کې دی خو دل کې چې لا هم اسلامي هوادونو سره اړیکه په حق کې نه دی چې د رسمي پیژندني تر حدا وري سيږي خو بیا هم رسمي تعامل شته په دې برخه کې د اسلامي همکارۍ او سازمان رول کڅ هم خورا زیات دی مګر د پام وړ کاري لا هم ندي کړی بلخا دغه سازمان ګاڼه ناستی کړی خو په نهایت یا په پای کې پایله اسلامي امارات څخه پرغشتو نو ورټولې و دا چې لنډي او اسلامي حیادونو سره د اړیکو پر اخته کې تر اوسه د یاد سازمان رول څو د دوی اغیز څومره دي آیا دوی بدنورو تر اغیزو لاندې ویاو کنه دا وګړي نوري پښتنې ده نن شپه پاتو دوه خبرو کې درانولونکو سلامونه استړي ماشي تاسو ته د خبرې ګوري ذوالفقار محمدي دا همدی موضوع د سیړلو لپاره د باس درانه غډونوال مودي د سیاسي چارو کارپو خاغلی روحلا هوتک صاحب همداشان د دا سیاسي چارو کارپو او پهنتون استاد هيواد زاجای صاحب او همداشان دروندو مشر استاد استاد, استاد عبدالشکر د درسه د حقوقي چارو کارپو د باس درنو غډونوال تور ستړي ماسي کراغله د درسه کپل دیڅه وکوتې د افغانستان نړي شرق غرب او اسلامي هوادونو د درې فاکتور راکورت تعریف کو yeah. آی کی 600 ډالر چې بې کاوي بسم الله الرحمن الرحیم محمد علي صاحب تاسو تا. <تصفح> او اورام او تاک صاحب دাজি صاحب ته په همدې ډول چارت څخه خبري اوري ټول ته سلامونه وران دي کوم وعليكم السلام خبر خدا د چی یو قول دی او منل سوي هغه دادی چی طور جن ټول انسانان چې په شوبد پوسوه نو جلد منفيات او دفه ده zarar اصل دی <تصفح> تر دې نه پرته ليري څوک نسته د خپل ګټو په خاطر الی ذلي کوي او کوشش کوي چې zarar پرینرز دي چې ورور اسيږي او دا کده مشروع قوايد او پرانا کوي نو به ترند تدبیر دی کله مشروع قواعد او پرانا کی وی نو بهترینه تدبیر دی افغانستان خو مشروع شرط <صحيح> خو یا دا اسلامي وه وعدونه چې په کاملیا زم دير دي او خاوریم لري <صحيح> یعنی یو محدوده جغرافیه یا پلاس کیده او په اقتصادي لحاظ هم توان مند لري ولی د وحدت او اتفاق اصل پکشي کی نه لیدل کی شي والي ا بياراز او جلبي منفيات او د في ضرر صحیح ز چې کلهغه موجود درته وایمنو په ټول حالاتو کې تدبیق کوم <تصفح> خپل ګټه ګوري په دې معنی خپل ګټه ګوري چې ډېر موده کېږي چې په غزي کې څالدي حتی <تصفح> حتی حتی دا ډېر ساده اما پر 1000000 دغه ساعت ساده پر 1000000 چا د ازرائیل او املون محکم کړي هم ندي ولی بله مهم سوال دی ولی ولی دا ځکه چې امریکا خو بده کی د نړیستری بدماش ولی یا راځي چې ز یو عقیده ل محمدي صاحب کوشش کوم چې په مطبوعات کې حغه استلا استعمال کوم چې چماته استعمال کینو خو په بدنکم چماته د انطغړې وبته ای دی علي نو هیڅ اتا د خبره نه کوم څوک وی هغه ته دوی پوری اړ نه خو ما عقیده دا د تیریستی اهم دا چې ولي هغه اصل دی اسلامي وه ودونه لبا د مرغه ډیرې زیاتره د استماري هيوادو ترغيزولند و او دي دوی نه دي تواني دي ليو څو وخت په دې کې شخص نسته چې ليبيا او عراق دا غفلسطين بعض هيوادو د قدرت منصب اما امریکا پاسار کې امریکا دوی د ډری وړې کړل باسي د ډری وړې کړل چې هاته په خپل سر یې اېدامون هم وکړل او موږ هم یعنی اسلامي او دونی هم دې ته تحول شي باید چوب کښینو او یا هغه محکوم کوو په پار صورت زه پدې اقېدېم چې د اسلام د عقيدي اصل فقط توحید او انسجامي اصل دی توحید و انسجام فطرت فنانا مثربی لیوی دوی و انسانیت مجبد ټول پر انسانیت ولاړ وسو مسلمانان دغه څه وای بیا سره محمداده چې د اسلام په محدودیک کې باید مش خپل وحدت وساتو نور ته انسان پر ترګوبور مسلمانان نغوارې چې بد په قیمت واخلې مسلمانان د بد پرخوا نزي مسلمانان کوشش کوي هغه څه چې د ځان د پاره د بل مسلمان د پاره حتی د انسان د پاره همڅوکي خوشحكي دا هغه خوش اصل دی چې انسانيت او اسلامیت ټول په نظر کې پام کې نزي خو متأسفانه چې موږ نظرن یو شی اسلامي وه ودونه مې په عمل کې حاغ کوي نه پاید کړی معنا معنا زادای صاحب کابل یو بل اختراسو اسلامي همکارو سازمان یعنی څه بسم الله الرحمن الرحيم سلامونه تاسو ته درونکو مدادرس ته محترم او تک صاحب ته هم درنګسته ټول لیدونکو ته اسلامي همکارو سازمان په 1908 په تکی هغه وخرمن شو چې په د اسرائیل او د قد... فلسطین قضیه زوړ اخیسه او هله جګړه وی هله د اسرائیل په فلسطین په مقابل کې د اسرائیل ظلمونه روانو لکه څنګه چې اوس روان دي اڅو هدف لپاره د سازمان ريجات سولمړی دا چې د اسلامي هیوادونو ترمن همبستګي یوالي او اتحاد را منځته <applause> بل دا چې دغه هیوادونو په خپل منځ کې دغه هیوادونو هغه په اقتصادي لحاظ په بشري لحاظ او په نورو برخو کې یو بل سره همکاري وکړي یو بل سره لاسنیوي وکړي او درې دا چې د اسلامي مقدس او زيون څخه دفاع وکړي چې په هغه هدف فلسطین وغه هدف اقصا وغه هدف بیت المقدس هغه هدف چې دوی د ځان لپاره ټاکلی وو په هغه هدف کې کومه تاثر او واخلوبو سنوي شرایط چې دوی مطلق پاتې راغلي دي یعنی یو یو هدف ته و نه رسیدل نه دی رسیدل دوی دغه سازمان په کمیت په لحاظ کومه راوخلوبو د ملل متحد څورسته دویم ستړی سازمان د پندوسی وادونه د څلول او قاړو د برعظمو څخه په دیکه برخې لري یعنی په کامیات په لحاظ باندې ډیر ستړی سازمان ده هم د کیفیت د نګار نه د کار د دغه اهداف د نګان چې مونږ تاسو ته تعقیب کوي ګورو هیڅ د ځکه علت څه ده یو مهم سوال دا پېدا کیږي چې د کامیات لله لحاظه د و پندوسی وادونه مشتمل <سؤال> سازمان ولې د کیفیت ل نظر نه خندې اصلي لامل <سؤال> دا <سؤال> ده چې دغه سازمان خپلواکه مستقله دره مست شوې د دې سازمان باید د منشور د ملل متحد په چوکاټ کې باید د هغو قوانینو په چوکاټ کې چې چو په دنیا کې د ملل متحد له ادرسو پیاده کوي د هغو اعلانیمو په چوکاټ کې د ملل متحد له ادرسو پیاده کوي دوی باید په مخ کې لار شي واغه باید پیاده کی درېم دويم د چې همدغه سازمان باید دې لوی قدرتونو لکڅنګ اجازه د ادرس په هم ورته اشاره وکړه د لوی قدرتونو تر نفوس او رسوخ لاندې دغه هیوادونه چې مونږ او <اف> تاسو وو پنځوسیا دو په دې کې داسې هیوادونه هم شته اسلامی هیوادونه د اټومبم څخه ناندې داسې هیوادونه هم شته چې په اقتصادي لحاظ باندې په دنیا کې ور باندې حساب کیږي داسې هیوادونه هم شته چې په निजामي لحاظ ور باندې حساب کیږي یعنی په منځنۍ خطې کې په عربین نړۍ کې په جنوبي اسیا کې داسې قدرتمن هیوادونه د دي سازمان غړیتوب لري ولید ادم د استقلالیت حق خپلواکي چې د دې ولې ان لري ځکه چې په په ټول معناه باندې دی د امریکا یا د غربي بلاک د ټولو حثه دغه سازمان او د دې سازمان کېشته غړي هوا دونه په یو ډول متفارق عمل ته وهاڅوي او دا هوا دونه پرې نه کیږي چې په استقلال استقلال استقلايي شکل باندې دوی برخردوي چې او په انفرادي ډول د دوی غټي یا د دغه حاکمیتونو غټي دوی تضمینوي دوی ته پیسې ورکوي دوی ته امتیازات ورکوي دوی ته قدرت یا اقتدار دی او د دوی تضمین ورکوي په خپل حکومت او په دونو کې په دي اساس باندې دوی نشي کولی چې مستقِلانه برخرد وکي مونږ تاسو هم د هر هواد چې راوخلو ملایزات پېښتا دا. هم د هر هواد چې راوخلو دوی استقلالیت پر پختن اعلان دي هم د هر هواد غړ سازمان دي چې راوخلو دوی نشي کولی چې هغه مجبوریتونه په اساس باندې چې دوی غربيانو تلري دوی لوی هوادونو تلري نشي کولی چې مستقِل برخرد وکي یوازې هغه څه چې دوی هدف ګرځول او اوس یوازې شعار پاتې ده یوازې د شعار تر کچه پوري غزم زمکه وی ناس کوی مجلسونه کوي دغه عمر ناستو مجلسونه نتیجه کومه ده هیڅ ملموسه نتیجه چې تروسه پورې 2 لس 1 لس ناست کېږي د وزیر خارجه وزیرانو په ساته باندې د 2 لس راورنه چی ده دوی د فلسطین په قضیا کې څه کېږي وسني وضعیت کې چې فلسطین قرار لري منځنۍ خطیز په زنګړې ته قرار لري د دې د حل لپاره دوی هیڅ نصانه دا وړاندې کړي حتی د یو واځي اعلامیه هم شاید اجازه باندې ورکه وي کورجبد هڅه دوه مهم برخه اشاره وله کدا څو پوښتنه چې د امدهغه سازمان رول د اسلامي اماراتو د نړۍ د اړیکو په پریکړه کې صدی 77 بسم الله الرحمن الرحیم جناب محمدی صاحب تاسو جناب استاد دراسه بزداي صاحب درو نام محترم اول دین کو او تخنیکی همکارانو تاسو السلام علیکم ورحمت الله وبركاته وعليكم السلام د اسلامي همکارۍ د سازمان د رامنځته کوپ مورید بندهګی شهر اوس او دا سازمان د دې لپاره رامنځته شي اسلامي اومه یووالای رومانټیک یا د اسلامي اومه توبغه په خېل حیادونو په دې برخه کې دین نه حکم مخالف وته ورسیږي څنګه چې د دین د شایروب چوکاٹ کې د لپار ازختونه او د قرباني مکلفتي لبه د مرغه د اسلامي همکاریو سازمان د خپل موخت د رسیدو په خاطر کې منحصر او محدود پاتې شوی دی د دوی ټولې کړنې د اوس هم ته یو نو د کڅنګي استاد د درسه بشاورته وکړه د یو استعماري سوریلند پردې اغه اهداف چې په غربي نړۍ کې او یا هم د تقابل په چوکاټ کې هغه وخت هم چې د سازمان رامنځته کید د ادیانو یو تقابل رامنځته شوی او اوس هم یو هغه حالت ته پیغي وزيات کې پهغه وضعیت کې و او دا د تقابل اوس لا پی برجسته شوی او قوی شوی دا د شوي هم او لا هم به سې جدي شوی دا تاسو ګوري د هر مسلمان و زنه د غي لمن زولل د غي مکتب د غي کور د غي کورنۍ د غي اطفال د غي خځه د غي به دفاع خلک او د یوغي هم وګړي وزیر په هڅه انوان باندې مردودیږي په هڅه انوان باندې د ملګرو ملتونو د ساختمان لوخانه دی دیغه په وړاندې باندې جدي اکسی عمل نه پردې کیږي <تصفح> لا هم د عملي په دریمه درجه هی ودوونکی په مختلفو برخو کې دغه دی هم دغه یو والي د مخنيوي په خاطر باندې هم دغه غربيان او هم دغه د ملګرو ملتونو د سازمان له سوریې د داینه لاندې د نړۍ د لویو پینځوبد ماشانو ځینې مهم نکات تر زیق لواغت تر زیق دا وسې داسې مبارزي د تر تروريزم په نامو باندې یادې کړل لیکت څنګه چې د حماس د خپل خاورې نه کوي هغه سې دې دیب... د شلوکلو کې د افغانان اسلامي امارات د خپل خاوري د ازادي په انوان او د استمار د پایت څخه د حدود په برخه کې دوی د تروریزم پناه او باندې یادول نو دغه یو رقم ننګي او یو, یو نو غلط انزور او یو نو ټاپه په داس مبارزو باندې ولاګیدل او ویل غول سیاغه د مقدس جهاد پناه او باندې یادیدل نو دغه ویل نه اکثرا هغه وادونه شاته کیناستل اولو مبارزی لاس واخستان یو غټه صدام امدغه وځي د اسلامي مملکو او, او خستان دغه و 150 ملکونو د چيب د پم د سازمان کې غړی توپ لري و ته اوسه کارول تر اوسه د اسلامي امارتو د غړی پرمساله کې اوس, اوس, پر اوس خبره رول با. یعنی اوس د افغانستان اسلامي امارت دایره نسبته حقوقي ودو نو د چيب د سازمان کې غړی توپ لري لټول سپیشل دی دوی همیشه د بشر د منافی او د تامین په برخه کې غاک پورته کوي دا څسب الهواد ولید چې غاک پورته کوي نه پورته کوي او نه هم د فلسطین د بې دفاع مسلمانانو دفاع کوي یا دوهم د دې سازمان اخیرنی غټ شي کیدې کې یوازې موږ دغه وی چې دوی ناستې سره کوي او غا خپل اهداف ته نه رسیدلی په غوښتنه چې خو بیا د سازمان مانانه لري او کوم یو пайда په مرطه بار زه ما وویل سي د دغه سازمان په وړاندې باندې د اديانو د انتخاب لوجې رامنځته او دا لړی لپس برجسته څلور ویسوله د دوی په وړاندې باندې ننګونې موجود دي اول سیاسي ننګونې دي په مقابل کې یو دغه سازمان موجود دي نړيوال سازمان دی د ملګری ملګرتو نص سازمان درته فهم او هغه په تمامه معنا باندې د ادیانو په برخه کې او خصوصا د اسلام د دین په وړاندې باندې ځینې ننګونې راپورته کړې دي لکه وس انسانګرایي هیومنزم په اکثر وقې هوادونو کې چې هم د غربيانو سلطه په کې درلودله الته دي انسانګرایي تاریخ په اسلام کې یو نوده د انسان جوړول او د غوی د حقوقو د دفاع مسله ولیکن د دوي د ادرس هیمونزم بیا په بل معنی باندې دا وي بلغه هم حقوق ورته غواړي نو جناب محمدي صاحب د افغانستان د اسلامي امارات ټوله داهیا ټوله روښتنې د اسلامي احکامو دغه تاسو په ټاکټ کې نه داسې دغه هیمنیزم او دغه تعریف نه سي غربيانه د جغرافیه او یا په نورو نړۍ کې تعریفوي کور جواب معنی نه د درسه سبکام د مسله کې پاتې شو ام دغه سازمان رول ته لري یا نه لري د افغانستان نړي د روابطه پاړه باندې دوی د رول لوبولی وګورئ محمد ساباستيان دیوالانو باس پرووکي دا دې رهوي موضوع ده په اسلام کې د قواېد وسکل البته په معاملات او دنیایي مسایلو کې توحید او انسجام ته دخلکو دا, دا اصل نه امر کېږي چې تاسو خپل منځوک سره یو واحد وسی په ایرادی کې سره وايي د وسي په شو کې سره وايي نو اسلام خو واحد اسلام دی اسلام نه به شو نو چې نیبې شو د سزمن ولې په دې اصلتنه د متوجه تر څول مهم اصل دادي چې څنګه ول وسونه پر یو اصل ولاړ وسی څنګه ول وسونه واحد وسی ځکه چې واحد سو واحد قوماندو اسلام لري اسلام واحد د کمانده افري په اسلام کې ټول از شونه تعریف سي دي به تعریف نو ته ولي ناشتي بالې مهمه سوال دی غواري ناشتي تو ولې ناشتي یا دا چې آگاهینلار یې دا چې هم دا نغوارې چې په دې قوايدو کې ځان ونغړي په دواړو حالو تو کې ګناده که خبر نیهم هم ګناده او که خبر افرینځ پوک او که خبر یم نیکوم ترغله به تر ما ارزه دای چی هر ملت هر هیوا بیا په کلکی اسلامي ترحار سادمخا. ترحار سادمخا. و ادونه په تر هر صد مخه تر هر صد مخه چې وكي توحيد او انسجام واحد قومنده واحد نظر شو قرسته اسلام واحد نظر زې واحد قومنده اسلام واحد قومند ده واحد فرما اما ته ټول اسلام ویلي په مشروع هدفتو کې مشروع هدف تعقیب ک حتى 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 وسایل کوشش وکړي مشروع و شي ترڅو چې مقدس هدف ته ځان ورسی زوړتوم چې څڅ تور زده پاس بیاغه خپل کول تر ازم چې جلد منفيات او د افد زرار ده اغم پتا په اسلام په جلد منفيات سره ولینا هر حرکت چې اسلام کوي په اسلام په اساس کوي ولین مشروع اهداف مشروع حرکتون حلته منافي دي پکشي کې ازرار ده پکې نو راجو ودې ته چې زه ما ارزدا دی چی مشکل چې شي دی مشکل دا دی چې د نورو اغه زاد اور باندې مشکل دا دی چې صرف ځم غواړم کار څ सर्वात ودارای لرم دا सर्वात بانی... ودارای چی خدای ورکړي په طبيعي لحاظ ځمات نه ده یستلی هیڅ ځمات نه ده یستلی دا ته به سرمایا هدي عقل هدي عقل هدي عقل د غزي د حق خلګ سره چې په ډیر بد حالت کې ژوند کوي بد کومه کور سره وکی چې نه دا کړی دا کومک نه دی کومک په تسمیحات دی لاس کومک په اقتصاد دی لاس کومک په تعلیم او تربیه دی لاس دا خو داسې دغه څه چې د دوی ته وقولرم نو د خپل هوا څه غم دا ته وقولرم چې باید پرڅه چې ته وکړې توحید انسجاد واحد کوم ما نه ما نه استاد زای ستا سو پر ان باندې اسلامي همکاریو سازمان په تیری درېو کالهونو کې ګارني ناشته وکړله اما یلام یا ی اخیری قطانامه به د اسلامي امارات څخه پرغښتنو باندې ورټوله وا با. او ور اساسي مسایل یو ډول 3 شاته پاتې سيوي پاتې دي کړنې دي په کوم اساسي مسایل کده هیڅ هم نشي کولای ځکه چې هغه اساسي مسایل د لوی لوه موري دنیا سره باید مطلب تاسو د خبري مطابق د تر ملګرو مللونو سازمان دوهم غټ ساختمان مګم بیا زما د به نقد پدي باندې و چې استقلالیت نه لري خپلواکینه لري او د تسمین په دی اړه باندې نشینی ویلای کچیر د دوی اغه له په استقایغه خپلواکینه در لودای دوی د قاهيري اعلاميه چې په 1991 خبره شوې ده اغه دوی تطبیق کړي ده د غېد تطبیق لپاره دوی څه کړي دلته هر ماده او دیش ماده چې دوی غوړي دوی د شریعت په ادونه کړي ده ولینن په کوم اسلامي هیوات کې پوښی وانا بان الشريعه التطبيق ده يعني دي اغه وه هدف چ دديده لپاره ټاکلي دي سازمان دي جوړېدو لپاره او دغه اساس ځان ته ګړنه لیدا دغه هدف څخه د بشر پالنې دي بشري حقوق له انده دوی دغه لپاره څه کړی دي دوی په 1918 کې بیت المقدس ني اسرائيل له حق قبضه کیږي دغه په مقابل کې دا سازمان ريجادي دي دديده بیت المقدس د ازادۍ دو لپاره دوی څه کړی دي چې هیڅ نه دي کړی نو دلته په دوی باندې هیڅ حساب نشي کېد یوازې تر سوال یوازې تر تشریفاتي ناشتو یوازې تر هغه په چې د امت پسترګو کې خاور واچول شي بل هیڅ معنی نه ده دوی بیا شتون او نشتونې پر ثمانه یعنی دلته شتونې د د نورو لوی قدرتونو لپاره ضروري ده شتونې د حاکمیتونو لپاره ضروري ده ځکه ضرور دغه سازمان د دغه چپ په پیسو باندې پالل کیږي چې حاکمیتونه کی حاکمیتون تغذیه کوي یعنی کله دلته دا سازمان موجود دي د اسلامي امت په یعنی څو دفعې ورکی ترګو کې خاور واچول کیږي هغه پیسې چې مثلا حاکمیتونو ترزی هغه پیسې چې عربو ترزی هغه پیسې چې اردن ترزی هغه پیسې چې مصر تر حغه بودیجان نظامی چې مصر ته څوک ورکی څنګه مصر کول شي د غیپ مقابل کې ودرېږي څنګه به د شریعت تدبیق پر ترکیا د اسرائیل او د پالیسۍ په مقابل کې د فلسطین د مظلومولو څخه دفاع وکړي اصلا امکان نه لري دلته اساسي مسله دا ده چې ټول همدا هوتخ صاحب هم په دې باندې بحث وکړي ادرس صاحب هم په دې باندې بحث وکړي استقلالیت نه ده موجود او همبستګي نه ده موجوده اراده دې د دې سازمان کې نه ده موجوده دلته اوس مونږ تاسو کوي اسلامي امور سره یوې تعامل موضوع راوړو حغه اصل تدوی <متحدث> د ځان اغه د پاره ټاکل د چې مثلا <متحدث> مونږ بده بشر په برخه کې اقتصادي برخه کې په علمی برخه کې په نورو برخه کې همدغه لوی دیلی اسلامي وادونه راپورته کو دته بلاس ورکو په تیرو درو کالو کې داسې ملموسه مرسته وکمک حته په بشري برخه کې د اسلامي امارت سره ید وسنی افغانستان سره واخلې اغه حکومت په لاپزای پرې د اسلامي امارت دی ول سره دوی په دې برخه کې څه کوي آیا کوم داسې ملموس کومک مرسته چې باید په غیبند حساب وشو اغه دیو اسلامي سازمان چې په غیبه کې وپ وخاصة طول الاسلامينا ري ځان شریک بولی دغه د ادرس د افغانستان افغانانو سره په دی برخې چې شوی معنی نه دي شوی د دې د حقوق لپاره پنړيواله پا 100 باند کوم غاک پورته شوی دا د نور مسلمانانو د لپاره چې په غزا او په نور برخو کې چې ډیره تکراری نه شده موضوع مونږ یادو د دې د حقوق لپاره پنړيواله پا 100 هتا د ملل متحد سره په دی موضوع باندې بحث شوی مناقشه شوی دا اساسي ستونزه د دې سازمان ده, ده چې دوی عملی بنه خپل ژوندونه ته نه ورکړي دوی سوره پورې دوی ژوند نه دی عملی کړی بلکې ژوندې ژوندې پاتې شوی دا غم د کاغذ پر مخ جوابه ما نه هه و تاخ سپ کپام دی باسک پاتیشو دا نړي دوهم تر سازمان دا اسلامي همکارګو سازمان دي دومره تر سازمان ولې د برقدرتون تر تاثیر لاندي جناب وزیري مهمه نکته ده ار هغه څوک چې پدې کې محل د نن دادو پرمان میته مسټر سره راغنده سعودي عربستان سره په اقتصادي برخه کې غربي نړۍ چې د دې سازمان زت نړيبل لایسو خصوصا يهودي ملکونه او اروپايي هوادونه چې د دې سازمان غړي ته بنل لري او غوي په دغه برخه کې په اقتصادي برخه کې د نړۍ اسلامي هوادونه له یو نو تأثیر لاندې راوستلی وي او دا درس به دې باندې بخښي سره حت در لوډ ويل چې هر هغه څوک چې منافي ګوري اغه mm -hmm. منافی او کسب د دې لپاره چې الازرارونه ځان خوندې وساتي چې په خپلوا پات کی او در یو ډیر حقیقت ته خصوصا تمثيلي په د سازمان کې ډیر واځي دا بل مهمه نقطه ده هغه هوادونه چې په دغه برخه کې یو نو د خپل مبارزاتو رنگ جدي درلود له لبنان له لیبیا mm -hmm. له عراق له افغانستان نتیجې شوه او پرتګور نو تب یو تراس ځل لبنان مدریتات په فل... لبنان کې سویان په لبنان کې سنیان او په لبنان کې اهل تشیع تاسو د دېو اغه سپانسران وګورئ چې څوک دي دا د ريقه ویډال دي چې یو پارڅه کیږي ته نه پریږدي اوبدره حال چې په داس یو معامله ماریکه کې شامل دیږي نتیجه په دې باندې مراته به د دوی کچیر واحد وو سیږي د یو دښمن چې په لومړی خط کې پراته دی او دوی په مقابله کې لاس بري تر لاسه کولای شي همداسې لاس په یمن کې حسین حکومت حکومت څوک وسيان انسو ترزيقوي همدا <خری> سي لاړسه په عراق کې حکومت لري چاله سپانسر نه لاندې ده او دغه په مقابل کې دا وس خلق څوک ولر دي همدا سي درجه سوريه ده دغه دريمد درجه اسلامي وه وونه چې اغه یو نو ودي مبارزي رنگونه په کې دي په وکه مختلفه نیابتي ډلې ترزيق سول او دا هم دغه لپاره چې باید واحد کتلونه و شي هر چیرته چې دی انګريز سیاست چې یو څو بخړیږي د بخپله اهداف په فکر شي په افغانستان کې هم دخمنی هم دغه یو متمرکز نظام موجود ده دغه دغه متمرکز نظام په وړاندې باندې د یو پرچه نظام نه غواړي دلته باید نه یاب دي 3 ولې نه لدی 3 په یص ملک کې د یو د یو پرچه نظام نه غواړي کچېری وحدت وي کچېری وخلوي کچېری د منافي او انتخابي کچېری په نړیواله <سؤال> سطح باندې د اسلامي منافي او د اسلامي شاعيور په مطابق باندې کړنه تر سره کیږي نو دغه به یو وحدت په یو پرچګي د خلک راځي راټوليږي او باندې ټول ملکونه تخلات او د یو پرچګي نشي زغملې او د یو پرچګي نشي زغملې یوازې د حکومت نه د غربي نړۍ د اسلامي نړۍ د پام دغه برخه کې نو کله چې په داتنا تنا تنا تو غ باندې یعنی په یوازي یوازي تو غ باندې خپل ملکونو له دغه شی مشکلاتو سره مخامخ وی نو په غوړت کې د همدغه ملک وزویت په یو سازمان کې په کوم اندازاباني تمثيل سی او په کوم اندازاباني به با یو پيدا پې مرته بسي چې دوی د دس یو برخې یع د دس یو نوورین مقابله وکول شي چې پر نوستر غ باندې ټول اسلامي امت ورته ګوري عربین لهینه بولي دغه د حزب الله لبنان ډاله تر پرون نه پرې امدغه د یاره ابوظی نه هوادونه لکه قطر سعودي عربستان دیو دي تروریزم په لیست کې نه شامل کړی یمنافوب خطر باندې شامل کړی ولې د اسلامی ملکونو او یوا دي د 2.3 دانه په مقابل د اسرایلو کې جنگي امدغه درزه حسین څخه یمدغه درزه د حزب الله ډلې تر څنګه د د الفتحه غرزنګوره واخله دغه واخله په عراق کې ځینی نورې ډلې را واخله چې د مبارزې لپاره مخکې مشاره ورته وکړه رنگې درلود د یوه په مقابل باندې یو پارچګی نشي زغمل او نشي زغمی مهمه خبره دلته ده جناب محمدي صاحب د دغو هیوادونو یادي اسلامي نړی په وړاندې باندې یو غټ نثار را مخته شوی دا د نثار د وسنۍ نه ده دا تقریبا د دغه یکه تازه په چوکاټ کې سي امریکایانو را مخته کړي وا او لاسونه تدیجه په رسول د دیو پوګدو کې دغه سور لاندې نه دغه اکثره هیوادونو وزخ کړل او په پارچو باندې ویشل سي نتیجه نه لري کوړ ته ده درنولدون کوس هم لاندې ته مړ د رانولډونکو بیا هم هر اغلاس تودې خبري خپرونه دوام لري د دراسه په کده ام دې سازمان پر مسایلو باندې پاتې شو د اسلامي همکارو سازمان څخه بای چټامه ولرو ویلرو کوي نه لرو چې ز په دې قیدې مچي د اسلامي همکارو پر سازمان وو بس وقای اسلامي همکاروي سازمان دغه حالت دی <تصف> دا شي چې د غوړم لومړی تر هر څه د ځان د فارغ غوړم په پا دې معنی چې زباې د افغانستان د ټول خلکو ارادیت ای نه تنهای استران وکم بلکې په ټول برخو کې د افغانستان د خلکو د ارادې څخه څوکم استفادہ وکم او حق وقمت وط تمثیل وکم اراده اراده تمثیل وکم نو په دا اساس د دغه څخه د اسلامي هوادو د دی اسامکاریو د سازخمنه حمزه تقاضا لرم جهاد عقل د او پنځوس ارادي خسره یو ځکه کدا ټول نه سي کوو زايدي یا قطعا قطعا او زه درته وایم چې دغه اوس یعنی دا ورځ چې پر دغه څنګه راغله توور پر دې پر دغه ځبه باندې ورست دغه اوس وګورئ چې لبنان کې پر حزب الله باندې څاړد مشکلاتي یعنی ازرائیل چی هرڅه کوي هرڅه کوي دوی اعده احقال هدي اقل هدي اخن د په خپل خووه چی نوایې قطعم صحیح پام دې برخه کې په ډیره باکنه یو سوال دا پیدا کیږي اسلام يودي, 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 او یهودی قران او یهودی دین او یهودی رسول او پیغمبر محمد یهودی اوو 53 وادونه پام دې نوم باندې راټولسبیو ولی مې ائیډیالیژن سره یو ځای کیښ ډیر ډیر اول خو د ادمي اتفاق عدم اتفاق د بدبختوی اصل دی کوشش کوي استعمار چې څنګه او ځای نه سي بارته او تیوي نو استعمار خو ضعیف هم نه دی استعمار اقتصادي پروګرامونه لري سیاسي پروګرامونه لري اجتماعي پروګرامونه لري strapp button کې داخل دی اسلامي اوعده او عوام اسکو وای کته واهڅوی او په انځوس هېواد ترې وی کومندیس راغله البته د اسلام د قواعد په مادودې کې دا خو خطرانه نه یم شهک دا خو خطرانه نه یم زوړتوم يم ز ز 3000000 نه فزلم که زه په لاره د حالت ته ورسېدم بیا بدر تو وایم چې جهان ځکي جهان پیژاندې خوشاله زما په منسکلي په دازما په کوچنی یانې نسوا تو اسلامي وادو ته په داکوچنی جغرافيایي مادودې کې اوم دا یعتقد کوشش کی چې وحدت می تضمین نسی که تضمین سو د وحدت خوغات خبره ده کوشش کوي تعلیم چې د ملک اساس دی هغه تامین نسی کوشش کوي چې ارادو تمثیل هغه تامین نسی کوشش کوي چې کاروالت و نسباله سي کوشش کوي چې ما داخلي او خارجي سیاست هغه چې ایجابوی ما غوایر چې د نورو په مخ یا ځوان چې زه د هیڅ خاصره داونه لرم د خپل خلکو په خاطر حتی کوم متوجهانه د خپل خلکو په خاطر حتی د اسلام مصليحتی چې خپل د خلکو حقوق وساتم دا د اسلام حکمت دی چې د خپل خلقو او کوک وسعت د غرس اسلامي وعدونم کفر دي باول لري یقینا لري زه نو کوم چې اته پر حواله کوم نو د اسلام حکمت او مسليحتو نظر وای دوکې آیا د اسلام مسليحت دای چې پالت کوچنی پیدا کیږي بیرته نفس اخستل کیږي ولي ولي ک نور شي نسخه ولای جنگ نکړي ولاته په مېم کې خوښینه هادي عقل د جنگو قطه دا خوب برباط شو کورن اورانس وا نسه لواژن راوانه کامین لان کامین ان وین وی دی انسان وان کولور ہسٹری کو ماکل کی واصو پر منکی سپار سو ورتل چباست دا جنگ کنا کینو سردم دروالی مثلا ایران یو ور دو ور درې وره راپورټو ز پاغه وخت په یوه مچ ایران ته غازی سره کل درنی و ننظرې حتی مشر په ایران کې سې یو ډیپلوماټیک ځای کې په شاهادات ورا چې دا یو څو رئیس سره د خواته وزغاستي پخیر کې ایران ته باید عاجل د اسلامی هوادو غونډه بدله وی او حالت دی ویلو چې تر دینو بالا سره باندې راتلایسی یعنی زه نه غواړم چې په منطقي کې جنگ وي نه غواړم چې په افغانستان کې جنگ وي اما دا غواړم چې اسلام څه شي وسی د اسلام حقوق پر ځایوی مسلمانان محافظت سي افغانان محافظت سي په دې معنی چې پر موږ خوده غي حال دي کورد یا بله حتی حتی تمات وګور کې پاکستان پر وا باندې زما په خاور کې دغه یو خبرې ځي زما په خاور کې دغه د اغزن تر خو زما په خاور کې کش شوی دی دا خوده په خاور کې نه دی چې دې ماته وای دلته تاسو ما جوړو تاسو ما خطاب سي پاکستان یعنی تو کو لري چهار را جنگ جوړ کیو کمیشن بیا راسي وې تدل ته عمل مکو ز درته اوسم وایم دا خبرې په دې خاطر ورچی جغرافي محدوده ده چې زما اسر معلوم دی ها خواته خلګه پراته دی زما نسې خطا ایسې مگر کاغه خلګه و نه غوړي زه زه نه لرم کور دی ما نه زادای صاحب کبالار خطراسو داس فکر وکړو چې دغه سازمان د غرب تر تاثیر لاندې دی د اسلامي همکارو سازمان میه حافظ دی نو د اسلامي امارت افغانستان اسلامي امارت لپاره ګټه ده ښه اسلامي امارت خو د ټولو طرفو سره د سازمانو سره د ټولو هوادونو سره د لو یو کوچنیو بنسټونو <سؤال> سره د تعامل لاره باید خپل <سؤال> کی ځکه موږ په 10 یا بهرن بهرن سره وتیل <سؤال> یو 10 بد وضعیت خروتیل یو چې باید 12 سره لاره جوړه کو 12 سره کینو 12 د اغه څخه ګټ پورته کو دویم دا چې په نوښت اشاره کوم کچیر ته اسلامي همکارو سازمان خپلوا کوي نن با په د امنيت څورات 15 غړي هوادونه دي باغي کې به یو اسلامي هواد غړي ته د ویټو حق به درلودي کچیر ته موږ د ویټو حق ترلاسه کوی واړي دغه دی ویټو حق دی یو بل کافر یو بل یو بل څوک غوړغه ځان ته ځان خوي کړی دا ځان غختل کړی دا ځان په دنیا کې مترخ کړی دا اوس راوندې شوی دا ځان د پره د حق واړي یا یا نه کچیر ته مونږه الته دی وټو حق درلوده کپامنځ چورکه مې وغړی درلوده نن په فلسطین کې دا قتلعام نه ورووان نن په فلسطین کې حداقل د دې غک پورته کېدو دې لپاره همدغه سازمان هم په دې کې ګرام د چڅنګ ته د تقریبا د 100 لس زړه د فعالیت کوي د فعالیت وزنې دوه نتیجه هم نشته د دوه غټی قتلې هیوادونو سره د دوه جماعت سره د دوه جغرافیې سره د دوه ستر د ټوله نړۍ کې د غیر مسلمان ته په دې نه ای توانې دلته پامنځ چورکه یو غړی تو غړی هیواد څکه غړې توپ تر لاسه کی یعنی دلته مونږ تاسو په دې قنات کې قنات رسېګو چې دا یو نامشي سازمان ده او دا هیڅ کلنشي کې ولې چې مسلمانانو هغه اصلي ستونزې حال کې نن سبا ټول مشکلات غربیان او د هیوادونو رانتقال کړي د اسلامي هیوادونو کې ځای ورکړا کتره ګرای پونوم کومه کازبانا شعارانه مبارزه روانه ده او هغه اسلام پال ګروپونه او ډلې ټول دې پونوم د دې تر چتر لاندې ځپی ام ده کوم مثلا د هغه حاکمیتونه چې لک سهم د دوی د نفرمانه سبب وګرځي د پسرلی په نوم د خزان په نوم دغه حرکتونه ورتره منسکوی غدی من جوړي د ټوله مسأله دې ته به سازمان متوجي وي کچیرته دوی پرختیا په واقعیت سره په حقیقت سره د اسلامي ملت دیواله د دی لپاره د اسلامي امت دغه خوخګي لپاره خار کا ولای او دي انگیزه او اراده درلودي چې دلته دی غربي پروژو د مخنیوي لپاره دوی به اتصا کړي وي دیواله د اتفاق د یو ځای کیدو د همبستګي د همزیستې او د هم دین دوب د لپاره دوی به اتصا کړي وي او په دې برخه کې عملی خبرو مطابق نه دا کړي نه دا کړي تر اوسه پور مونږ تاسو ټول د شهدا نڅوګ د ملموسه نتجې مو تاویل شي چې د اسلامي همکارو سازمان په تیر او دینه په تیر او پنزو یشپګل اسيزو کې دا کار کوي یعنی هغه اهداف چې موږ درته ویل شوې اهداف د لپاره دا سازمان اني چاڅвайم هغه اهداف مطلق دی هېر کړی دی دوی سپور بلخ راوندي دی یوازې یو کانفرنس سر غوړی او څپ کې اسهار کی وسم درتوم اسلامي امارت تدید درې کلو کې څکېدی یوازې مسد او تر راوړی پیغام او تر راوړی او د یو چا د آدرس او تر ویلو د جده پلانی د خبره کوله او په دې خبره کې تورسره جوړشه یعنی تا از تا ز چیرته افغانستان د چلویکت میلیون و غړو هغه حقوق ولې تاغه خلکو ته نوې جدل مثلا بشری وضعیت خراب بدلته اقتصاد خراب ولې د افغانستان خصمن په افته کې نوې زر خلک وځي ولې ته د وضعیت نه درکوي ولې د وضعیت دغه سازمانو سره چې مکلفتي او دغه وضعیت چې نن وسره مونږ لا سګریوانو د هم دغه هیوادونو د نه ناوړه سیاستونو وزالایبانه او جابرانه سیاستونو په نتیجه کې افغانستان د وضعیت سره مخ ده ولې د دې غم ته نه خوري یعنی دلته مثلا دا دا چې دوی په دې کې هیڅ خپلوالیت نه لري او هیڅ په دې نه تواندي لای چې خپل اهداف ته حتی په څو په څو کیلومټره کې کی هم ورنږدې شي ځکه چې دوی په دې کې ناتوان دي او دې آګه با په استلا باندې ورټیا نه لري او اراده یې نشته ورسره او خپلواکی پکې نه لري معنی نه کورابات هو تکسب کڅه هم په ورسته یو درې کلونو کې لري سره اسلامي هیوا دونو سره شرق او غرب سره د اسلامي امارات حاډی کتر یو هدف پورې رغېدلید خو لې بای داسیو ځای تلار څو چې زموږ حاډی کې بل څوک لنوري هیوا دونو سره جوړی کړی هدف می اسلامي همکار یو سازمان دی یا نور سازمانونه ښا به دی یو لوی سازمان په توګه بنډین نه افغانستان د اسلامي امارات لپاره دی یو ستېج حیثیت درلود او تقریبا اوسې حمله لري اوسې حمله لري دی اوس ټیج په توګه باندې افغانستان اسلامي امارت په غوځایي کې راغند خپل رول وله با و هغه چې د نړیوالو اسلامي نړی ته ویل لم دغه ټیج نه اعلان کړ حتی هغه غړي چې تر پرونه پوری د افغانستان اسلامي امارت په وړاندې باندې دی او غو سوې تبلیغات او په انداز باندې غربي نړۍ د دغو هواډونو په سرونو کې یاري دغو په ستراتیژیو او دغو په پا پالیسیو کې شامل کړي وو هغه څه سپینوي په دې سازمان کې وسته یعنی په تدغدري وړو ناستو کې چې د افغانان اسلامي امارت ګډون درلود ډېر زغر د خپل پیغامونه ورسول او ډېر وازيو لکه څنګه چې تاسو اشاره کوله فرضاً دغه و 15 وادوونکو په ترکیا کې د افغانان اسلامي امارت ناسته او د افغانان د د هجه او قاب محترم وزیر صاحب غوښجي چې شرکت ترلود رغند غک دا زموږ وحدت ته باید راسو غرباندا غږ دا غوسی غربي نړي او استعمارګران خصوصا غربيان په افغانستان کې دیننه او یا په اسلامي نړي کې دیننه د استعمار په چوکاټ کې دین نه داسې بد تخم شیندلای ده چې د اسلامي اصول او د اسلام جذابيات له منځه وړي ده متوجه خبرې ته ځثاوان اسلامي اصول او اسلامي جذابيات له منځه وړي ده د غږو د افغانستان اسلامي امارت په د اسلامي هیوادونو باندې سدید نقطه ته متوجه شئ لکه د مثال په توګه باندې لکه مخکی ماصه په بحث کې لنډه اشاره ورته وکړه انسانات په اسلام کې تعریف دغه ده چې دای به هیڅ کله د خپل وصول او خپلو قیودو سره کشي نه کوي او دی الله جل جلو تابيبه وي هر چا چې په ټوله ني ځوکا کې یعنی مخایره ازادي دا ورته خبر نه نه خبره مې بده غږه کنه دا خبره په دې کېده انسانات او اس په اسلام کې زاند تخپل داسې تفسیر او حقوق لري چې بحث ډیر لوی دی چې په کوم اندازه باندې تعریف ورته کوي په یوه کې غربیان څه ورته وایي په اسلام کې انسان او دی انسان په وړاندې رجم قصاص دی بل څه حقوق تر اخیستل په ټولنه کې د اسلام برخه د یو نو تعامل باندې په بدرنګ نومه باندې نومولې ده درحاله چې اسلام ګرایي او انسان ګرایي په اسلام کې لټول ډیر مقدس ده متوجهولې هیڅ کله په داسې شکل باندې ازادي په اسلام کې نست په کوم اندازه باندې چې ازادي په هرمونزم یا په پا غړپالنه کېده یعني دې پم دغه سیکولریزم یا د دوی پم دغه دیموکراسي او د دوی په چوکات کېده بل مهمه نقطه ده په زینو هی وادونو کې يې تربياسي وی افراد سي دوي له ادرسه دیننه دوی تربيه کړې دي په ني سامونو باندې حاکم کړې دي ما ګم ما مخ کې اشاره درته وکړه د د منځني ختیز د هی وادونو اکثره مسیران او اکثره خلک اسيو څوک دي سي فرمانبردار دیغه خلکودي سي دلته دي اسلام وحدت نه نا هو نه انده حد فرمان دي هات دغه مساله انده غا رقم نقطي ترځي کړيدي ترسو وحده کتل دي مسلمانانو را ټولنس بل درېمه نقطه یو غټه مبارزه په شوکټ کې د نړیویان او خصن انده اسلام را ګرانو د اسلام په وړاندې باندې د دي ديوي حربې په توګه باندې استفادہ کړي ده د عقیدوي محدودیتونو بې معنیه بل اګه اکادمۍ محدودیتونه نشي مونږه مکلف کړي خدای پاکو هدف موږ دغه درجه د ملګر پیداسیو دغه حقيتاوي محدودیتونه په یو نوو باندې لمنځه وړي دله ک په نېشنالیزم کې په قوم پرستی باندې لمنځه وړي هم دا رقم په اخلاقي محدودیتونو په چوکاټ کې دیننه هم دا چې درجه په هیمنیزم کې راوخلې د مساوات په نوم باندې راوخلې دغه مقوارد چې مونږ ته راپیش دروړي د موږ په پټولونه کې ترځق کړي درحالې سي مساوات په اسلام کې زنګړی تعریف لري د مساوات نه چې تخپل کارکاو زب خپل کارکوم ته به دي ټوله نه په ضرر نه ځب ته پرېګدم ته به مقدساتو په ضرر نه تاب ز پرېګدم یو بل کسب راجري ماده ټوله غشایر ننګونه به کوي دی, دی غوې پوڑان دی باندې بدريږي دی غوې پوڑان به زمو مبارزه نکم آیا جهاد مازی لاله یم القيامان ده آیا زب دې خپل مسلمان حقوق نه اخلی او جهاد ز پټروریزم باندې پرېګدم دا هغه څه دي چې د اسلامي ټوله نه پوڑان دی باندې په نوو باندې د خلکو پازاحانو کې تدقیق <applause> کړی نو کله چې دغه شای ترزیک وسوله او د افغانان اسلامي امارت د اسلامي سازمان ټولو غړو ته د پډاګ کړل شه جهاد بوي د غربيانو د استعمار پر وړاندې مبارزه بوي او دا به قوم د نړیوالو حقوقو باندې کار نه لري د نړیوالو دوخلی مواردو باندې کار نه کوي نو اسلامي سازمان خپله جواب نه ورته درلودل دلته خو هغه وو اهداف لکه زادي سبسي اشاره ورته وکړل سازماني شوی و وطني رسي دي نه نه ولی ودني رسي دلته دا وس منحرف اسلامي امارت لدستجنه استفاده وکړل همي هغه اساسي حقانيت هم هغه اساسي دعایه هم په افغانستان کې د خپلو حقوق او د خپل اسلامي نویت او د خپل امارت تعریف دغه سازمان نه اړولې ته بيادر تر ادم د درسه بس برا غوند کو وسکول پکارتي دغه سازمان شته یاد دې 아이ډی کو یاخه یا بات څوک تر هر څلمړی تر هف څلمړی په خپل جغرافیایي محدودۍ کې ځان ته متوجه کېږي ځان ته توجه څه معنا باید ځان تقویہ کم باید ځان د سیال سره برابر کم څنګه کولی سم چې امه ټول د مشروع قواعدو په محدودۍ کې څنګه ځان تقویہ کم مهم سوال دی او څنګه کولی سم چې د جهان سره یا د هر سیال سره سیاست هغه دا دی چې تر ټولو لومړی په دوو اصول باندې تعلیم او وحدت وعدات څنګه میاراو وعدات مجلورو دا چې اراده د ټول خلکو باید په سیاسي قدرت کې دا چې تمثيل کم څارڅوک فکر وکړي چې ولاد د حاکمیت خو زما د مثال په ډول کله چې وزارت ته ورځي د چرهوت ولاد د وزیر خو سره د دې چې ما نه پیژندای ته خو زه وزیر دی ځکه چې هغه شی ما غوښتن دا څنګه ممکنه ده بهخه ممکنه ده بیا کوم ممکن ده ممکن په دې خاطر چې زما ټول ته تل هر زده مخوام چې بروره کدی ول څ خپل کۍ نو نظام قوی دی کدی ول څ خپل کۍ نو نظام انکیشاف کۍ کدی ول څ خپل کۍ ته د نری سره سیال کیدای سی او کدی خپل نه کۍ د استعمار کار دی متوجي استعمار نو وای چې ول څ ماشي استعمار وای چې ما یوازې کی ما کوچنی کی و ولس ما څه جدا کی دا یو برخه راځو به برخه ته زباط پیروش ولارم زباط نظام تو ولرستم زباط تاثیر وکم زباط وسلی واخرم زخه د امریکا او د روسو د دا بلچا داس دغه دا نو ورسله ما لیکي چې څه ما ته ها کرانه کی یعنی زباط زما پر سرحد باندې ټوک رانی سي زباط قوتن د دافي هوا ولرم دا څه وخت کې دی سي چ تعلیم یعنی عام تعلیم درې خبرې درې خبره دا چې ټول د اسلام قواعد بای داسې توزیع کوم یو ورځ نه یو ساعت نه اسلام قطام داسې توزیذوي چې کړي داونه کینو څکم یا یا, یا یا اسلام دایم داسې توزیه شوی دی چې دا کار تاته تا ګټلري ځوان وېک داستا ثور نه ته قاتلري ځوان وېکا بل اخرت دا اسلام ته قاتلري وېکا نو کله چې داسې توضیحات او وحدت تامین سو تعلیم راغی یو قوي متمرکز واحد دولت قوي متمرکز واحد دولت هر یو کوي نظامی داکټرون ولات نظامی داکټرون یعنی نه تنه خلګه بلکې د خلکو داکټرینام نظامی داکټرون یعنی تعلیم او تربیه دا باید ولرم کله چې می دا ولیدل نو بیا او جهان ته وایم خصوصا د خپل کنفرانس د اسلامی څو ورو ورو کورازي چې دغه س وکوالو ځا یا د یانگ د فاره نه پرچا د هم دفاع خاطر د خلکو د دفاع خاطر معنا نه کورډي advanced aid subcha ka halka kardia زما باور دا دغه سازمان مخک مونږ په بس وکړه د خپل استقلالیت باندې په خپل واقعي باندې ولی په وسنۍ شرایط کې چې افغانستان د یو غړی هوا ده بله او دغه سازمان غړیتوب لري په ناسکه ورته بلنه ورکول کېږي ټول هغه موارد تبهات په دې سازمان په دې ناسکه اشاره وشي چې هغه د اسلامي او د اسلامي امت د یو ځای کې دول عمل ګرځي ټول هغه موارد په مقابل کې باید غک پورته شي چې هغه د اسلامي امت د ضعف نو د ټولو هغه موارد په مقابل کې باید غاک پورته شي چې نور سازمانونه او نور هوادونه د دې سازمان دي ضعیف کيدو د دې سازمان دي نخپل وکه کيدو د دې سازمان دي پاشل کيدو او پاین پا سازمان کې دي دي ی سازمان لاره دی امهت تذیف کیدو د پاره ورڅخه استفاده کی, و و کی, کی, کی دی ټول هغه د ساحیس او ټول هغه اټکلونه وړاندوینو غږ باید پورته شي په آینده کې مونږ او تاس متوجی یعنی مونږ او تاس یعنی مونږ افغانستان او تاس یعنی اسلامي نړۍ چې مجموعی مونږ په اسلامي نړۍ کې شریک یو دی ټول متوجی دی د غږ باید په اسلامي کانفرنس کې غږ پورته شي او د دې لپاره ضروري ده چې مونږ په خپل یغه <سؤال> سونز یم مشکلات چیز مونګه په مقابل هغه سونز بیا نور خلک کاروي هغه سونز نور خلکو هغه سونز یم مشکلات باید نور لمنځه ويسو دا هغه سونز یم مشکلات او د حل لپاره یو یو ټکمه په کار دغه ټکمه باید کیږي دا ټکمه هغه ټکمه دا چې مثلا مونګه هغه هغه شایان چې د بشر په حقوق په نوم چې مونګه تاسو دین د بشر حقوق ترټولو ښه دین دا هر څه په کې تعریف شوی دی یعنی د ژوند هر اړخ په کې تضمین د حتی د حیوانات او ژوند په کې تعریف شوی دا څنګه مات یو څوک غیر دینی څوک یا بل څوک راځي هغه ماته د بشره حقوق تعریف کوي یعنی دلته باید زه خپل تعریف دنیا ته ورسوم چې زما تعریف یا زما د دی دین تعریف داد او دا په دې برخه کې قید نه ده او په دې برخه کې مشکل نه لري مونږ مثلا کدی خو پون مونږ ته څوک د حقوق را کوي دی انځونو پون څوک حقوق را کوي ولی مونږ تر وکی مونږ په خپل هغه دین او هغه اسلامي نظام هغه شریعت دعوا چې وسله رو په افغانستان کې د دې د اعاده د دې د تمثيل لپاره او د دې هغه مثبت پیغام باید موږ جهان ته ورسوو چې په افغانستان کې اسلامي او شریعي نظام حکیم ده دلته ستونزې نشته دلته مشکل نشته او دا شریعي نظام نور اسلامي ودونه هم کوي کاتي کې او د دې کاپ کې دوه په اساس باندې عدالت تضمین ده تضمین کیده شي د په اساس باندې د خلکو حقوق تضمینېده شي د اساس باندې د بشر حقوق تضمینېده شي لومړی <سؤال> <سؤال> خو د اسلامي همکرې او استاذ باندې د افغانستان اسلامي امارت دی و اسلامي نظام په توګه رسميات و پیژني لومړی چې تر حسینو ته پیژندل تر اوسه پورې نه ده پیژندل له پخ رقم باندې پروتوکول او دی پروتوکول دی پروتوکول له کاسنګي څنور اسلامي هیوا دونه تی ورکې په ساتمن کړي د افغان اسلامي امارت هغه پروتوکول نه ورکړس لومړی غوښتنه دغه د افغانستان اسلامي امارت نه هم غوښتنه دغه د برخه کې کبه افغانستان باندې حساب دی و اسلامي ملک کیږي او دی وسوچا نظام اسلامي نظام ور باندې کیږي او دا یې دی اسلام لپاره سپیشي لوي د حقوق د ورتوري کې دا حقوق د افغانستان اسلامي امارت د ټولو apparatus باور وړاند باندې لیکل کړه د درسه په سم ښیاره او تر مرکزي نظام سره د افغانان شموله حکومت موجود د ټول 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 خدماتي برخه کاغه په ټولنیزه چوکات کې دی, دی. بانی بانی او کاغه په سیاسي برخه کې دی کاغه په نظامی برخه کې دی هغه ټول په یو خطو کې باندې مدیریت کیږي بلکې لري حق مستحق دي په دې نظام په توګه باندې رسمیت باندې وپیژندل سي لکه نور هوادونه سپېژندل کېږي یو مسله ده او امرالدین په دې برخه باندې جديور سره وځیګل سلمان سره په دې برخه باندې هغه پریکنده خبري ورسره وکی بلې یو مهمه نقطه د هغه د جناب محمدي صاحب د افغانستان قازیا د افغانستان موجوده حالت تر دې سازمان نه بلګې دی ټول نړی تر وړاندې پورې دی یو نو کشاله سرلارې بلل کیږي دلته د ابرقدرتونو لویو مسالې ده د لویو ابرقدرتونو مسالې ده ک د افغانستان هیوا د اوسنی نظام تقابل غوښتلای نه سازمان ته په ډورین تندیتل تر غو پورې خپل غوښتنې نه وای منلی ور باندې او نه هم په ټول نړی لپاره پدغړه خام باندې غږی خلاصو ول خو د افغانستان د اسلامي امارت غوختنه او د نړیواله صحاباندې په نړی کیره عمل غوختنې د متقابل غټ پڅوکاټ کې دیننه د دی اقتصادي محور سیاسيت پر وړاندې د تقابل نپراته غوختنه ده هغه تقابل mm -hmm. چې د تفاهم للارېنمو غهره برخه ته داخله ولې سو د کورونې مشکلات و موضوع په خپل پ کورونې موضوعات پورې تړلې دا د دې لپاره حل لتروس پر اشاره کړه نه ده او نرديږي ن امارت رات کړیدنه هم په کور دننه به داسې تروسه پوري وخت اخیسته ده امید مرسته یعنی په واضح خبر ده حتی په دې مورید باندې زشت خبر هم تروسه پوري چاند زغمل تاسو پرسنوی کې حتمانه موضوع تعقیب کړئ د زشت خبره ثقاقتی یو چا خپل ادرس کړي وي چې دا کار ناشونه ده هغه چاند زغملي هغه تنبیه شوی دی په وړاندې باندې خبر را سوي ده خو د افغانستان د دی اسلامي امارت د وسنۍ پالیسي په چوکاټ کې د نن له کرا څنګه چې ټول نړۍ په دوه ولو يو برخوباندی ویشل اسلامي کارکاري سازمان هم تر یو هدف پر ته حيور کې اچولای دی ګوره غربي نړۍ لاوس هم د افغانستان د دغه نظام دین زیبا غوښتنې کوي دا افغانستان دا یا دغه افغانستان نظام دا یا هم دغه دپلماتي برکت ته چې شرقي ادسمي هوادونه په دې باندې قانیکره سره لدینتي اسلامي همکارۍ سازمان په دې باندې اعتراف کوي چې دا یو نظام دا یو قدرت د دې غوښتنې د دغه نور په تقبل کې په حق باندې دي نو په دغه صورت کې جرأتمندانه اقدامات وکولو غوښتنې هم له سازمان نکېږي الحمد استقامت غوښتن د یوانسان اسلامي اماراتن کې چې په دغه خبره کې کچيري دغه دایا په دې سټیج باندې مخته بوزي چې موږ حمله تقابل نه و ساتي هم هم د افغانستان منافیبي کې تامین کړي وي هم د تر څنګه د نظام مو تر دې حدا پوري په خوب باندې درول یو چې موږ یو متمرکز نظام ولرو یو ورستي خبر به دا کوم شمالي کوریا یو داسې هیواد دی دا یو دمر استبداد پکې چې خپل وګړي به خارج د سفر لپاره نه پریګدي تاسو به خبري بله ولیکن زکه چې توازن دی قدرت لري او یو نو و ا اقدامات ل زنسر لري هڅه کې په مقابل کې درېدلې نسې یوازې نه مثال دغه ده مونږ bait پیوړي ووسې واید له هموستا تا داس درنو ګډونوالو له تاسو ټولو یوانړ ایمان نه کورمابات ژوندې وسی درنولې دون کول تاسو خپل ټولو همکارانو په مننه زموږ د نن شپه تودې خبرې په همدې ځای پای ته ورسیده تربیه د خدای په امان